چې غرغړې کول خپل جان والن سینې والن ویشتان کشن چې کوم دا د چې دین سره تعلق نستا ها دین سره اوښ تعلق تا چې د امام حسین رضی الله تعالی عنہ په طریقې باندې قرآن په طریقې حدیث په طریقې دغش دین سره تعلق دا ها دغش هیڅ قسم تعلق نستا تو خپل جان ہوا خپل سینہ ہوا پترے باندې خپل جان زخمی کا زنانہ بے پردے کا ہاں جان نہ وینا توئے کا ہائے ہو لگا بے صبریوں کا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ 72 صحابہ قربانی ورکڑا خپل سترګو باندې جنازې وکتلې خپل سترګو باندې لاشونه وکتل خپل تزو معصومان او کوئی بچانو تند وکتلا تند نے غرغړې وکتلې او کله بے صبری نه کړي کله جان بچانے ته باندې نه دواله امام زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ 4 صحابہ ہاں واقع کربلا په خپل سترګو باندې وکتلا خپل اور باندې 13 فلا او دا بے صبری نه کړي من دا دل کومر आला ته ځان خپل وایا پترے باندې ہاں شیخ پکار ہوگا بے صبری ہوگا یا حسن یا حسین ہوگا دیتا مینہ نسی ویلا کے ہاں مینہ شو آغدا تقاضا